اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم خوگو کتن کو تاسو گوری زمانگ یوٹیوب چینل خالد خان جرنلیس خوگو کتن کو سنگ ایتاس تا پتا در روجی میاشتا و در روجی پا دی مبارک میاش کی چکلا نحلس روجی تی روزی نو دی سرا پا انسانانو کی کمزوری چی کم دا آغا شروع شی او بیا مختلف قسم بیماری چی چاتوی چیارا لکا دی خلقو تا کمی کمی بیماری بی لکا شوگر شو داغشان تا که ده میدی بیماریانی شوی یا ده بلد پیشر چی کمی بیماریانی دی آغش شوی ده زلو چی کمی بیماریانی دی نو بیا داغ سر خلقو تا مختلف تکلیفون جور شی او خلق ده یو شمیر مشکلاتو سر مخ شی او داغی بنیادی وجه دای چی ده خلق پا ده خبر نی پوا چی یرا ده بیماریانی ولی دی ده ولی رازی نو زمنگا نن میلمه ده داکتر شریف الله سیب سوک چی پا دی بیمارو بنده دیر خب پویگی دال پوری اسپتال ویانم ده یو دیر قابل سره ده دا آغا سره با منگا پا دغا بیماریانو بنده چی کم دهنو خبری کو چی را داکتر سیب دا بیماریانی چی رازی نو دیده با سه علاج وی نو تاسو هم دا ویدیو چی کم ده مکملو گو رای او زمان دا چینل چی ده خالد خان جرنلیس دا یوٹیوب کولاو که دا چینل سبسکرایب که نو تاسو تا با دیر معلومات پا دی چینل بندی رازی او دا دی ویدیو دا دینا دا نور و خخ ویدیو گانو دا پار چی کم ده زمان دا چینل خام خان گو رای او دا ویدیو طولو گو رای چی تاسو تا دا داکتر سیب چی کمی خبری که چی آغا تاسو دوران دی راشی داکتر سیب سلام علیکم و علیکم سلام خالد خان بای دیر مهربانی چی تاسو یو زل بیا مالا دا مقرر کلا چی زد خپلو کتون کو سر مینوالو سر مخامخ شم او آقوی تا دا صحت باره سر یو سو خبری وکم داکتر سیب دا روجی مبارک میاش تا لس روجی چی کم دینو آغا تیری شوی پا دا سی صورتحال که چی دی خلقو کی کمزوری پیدا شی مختلف بیماریانی خصوصا دا شوگر مریضان چی کمی گنا دا آغو دا پارا چی دی مسائل دیر زیاد پیدا شی پا دیر اطلا گرانا واچه وی چی دا شوگر مریضان با پا دا سی حالت که سکی دا دیو دا پارا سکه اول پا کار دی نو خالد خان بای شوگر چی دی دا زمان سر دو قسمه دی یو قسم شوگر دا دی شوگر چی دی دا دا پا وجود که دا انسولینو دا کمی دا وجه نرازی دا دا انسولین کمی یا مکمل مطلب انسولین پیدا کی گی نو او یا انسولینی خو کمی یا استعمالی گی نو ٹھیک دا جی نو چاکه چی انسولین بلکل نه پیدا کی گی نه دا اغا پا وجود کی نو اغا بیا انسولین دا بحر نا اخلی دا ٹیکو پا زیرا یا دا ستنو پا زیرا دا انجکشنو پا زیرا او چاکه چی انسولین پیدا کی گی خو کمی نو اغا بیا گولای خوری نو دا طول ناول خو بدا خبرو کو چی دا شوگر کم و مریضان لروجی نیول ندی پکار کم مریضان چې په انسولین باندې هغو له روژې نیول نه دي په کار کمو زنانا په خیټه چې ماشومان یي او هغوی ته شوګر وي هغوی له روژې نیول نه دي په کار کم کسانو شوګر چې په تیرو دریو میاشتو کې کنټرول نه وي بالکل کنټرول نه وي هغوی له روژې نیول نه دي په کار کم د شوګر مریضانو ته چې د ګردو تکلیف ورسره هم وي هغوی له روژې نیول نه دي په کار کم د شوګر مریضان چې مینټلي ریټارډډ وي لکه لیونی چې ورته موږ ویو او هغوی ته شوګر وي نو هغوی له روژی نیول نه دي په کار باقي چې د چا شوګر لیول کنټرول وي هغه بالکل خپلې روژې نیوی شي خو د یو څو خبرو خیال به ساتي خیال دا دی چې د شوګر مریضان هغه به هغه سحری چې دی هغه په کار داره چې په اخري وخت کې وکړي کوم چې یو سنت طریقه هم ده مسنون طریقه هم ده که د شوګر مریضان زمونږ سره یو قسم ګولۍ خوري په ورځ کې په څلېرویشتو ګنټو کې یو ګولۍ خوري نو هغه به د افطاري نه بعد خوري او که فرض کا دو ټایمه ګولۍ خوري نو زیات مقدار والا ګولۍ به د افطاري نه بعد خوري او کم مقدار والا ګولۍ به د سحري نه بعد خوري ټیک دی جی بله د شوګر مریضان چې دی هغه اکثر په دې مازیګر کې خرابیږي په مازیګر کې ځکه خرابیږي چې هغه وایي چې موږ روژه دومره ټینګه کړله نو اوس لږ ټایم دی لس منټه پنځه منټه دی موږ روژه نه ماتو نو دا بالکل غلطه خبره ده که فرض کا د شوګر ځکه چې په وجود کې د شوګر مقدار کم شي دا ډیر خطرناک دی په مقابله د دې کې چې د شوګر مقدار زیات شي که ځکه چې مزغو ته که فرض کا لس سیکنډم ګلوکوز میلاو نشي نو انسان مړ کېدی شي نو دغه خلک چې دی کم چې لکه فرض کا په مازیګر کې هغه ته تکلیف شي تکلیف اندازه به ورته څنګه لګي چې سړی منې خواله راشي سړی بې هوشۍ طرف ته روان شي سړی چې دی نو هغه زړه ډوبېږي که دا قسمه علامات په ورځ کې په مازیګر کې د ماښام نه پنځه منټه مخکې هر ټایم انسان ته راتلو نو دی به بیا روژه ماتوي ماتوي به ډاکټر صاحب تا راته ووایه د عام د شوګر مریضان چې د دوی لاسونه سوځي خپې سوځي نو دا خطرناک وي که نه وي شوګر چې دی که نه جی دې ته سایلنټ کیلر هم وایي سایلنټ کیلر مطلب دا خاموش قاتل ورته هم وایي او دا د دې ډیر شی کمپلیکیشن دي خو دوه درې کمپلیکیشن د دې ډیر عام دي
یو پکې د سترګو نظر د انسان ختموي کم د چې مونږه ډایبټیک ریټینا پتی ویو دویم پریپرل نیوراپتی تاسو چې کم سوال وکړو دا په دې وجود په دې لرو حصو کې چې دا واړه واړه د کرنټ رګونه دي دا متاثره کیږي ٹھیک دی جی او د دې نه علاوه چې د ډایبټیک نیفراپتی ګردی متاثره کیږي نو ښه خبره دا ده چې د شوګر مریضان چې دي هغه د خپل صحت خیال ساتي چې دا پیچیدګانې ورته آرام شي کرا شي نو د دې علاج کول بیا لږ مشکل کار دی ډاکټر صاحب دا راته ووایي لکه بعضې خلقو میدو ډېر لوی تکلیف وي د څوک وایي چې په ما در شروع شو چا به ماسپخین وروسته دا میده په دواړه لاسه باندې نیولي څوک وایي چې زما په خیټه کې چې کوم دی نو در دی په خیټه مې در شو د دغه مریضانو دپاره د روژې څه دغه دی خالد خان بھائی د روژې د معدې بیماری چې دي که نه په روژه کې نارملی هغه ښه کیږي بهتري په هغې کې راځي ولې ځکه چې د میدو د معدې د بیمارو تعلق د خوراک د عدم توازن سره دی لکه مطلب دا د معدې بیماری ولې راځي چې خلک بې ټایمه خوراکونه خوري او یا په یو ځای باندې ځان مړی ٹھیک دی جی نو په روژه کې کم از کم عدم توازن د خوراک نه وي ځکه چې موږ سهار خوراک کړو ماښام خوراک کړو پنځلس ګنټې بیا موږ څه نه خورو نو موږ خو شکر الحمدلله مسلمانان یو موږ خو روژې نسي به موږ فرض دي زموږ عقیده ده خو په غیر اسلامي ملکونو کې چې د معدې کم مریضان نه ښه کیږي نو ډاکټران ورته وایي تاسو روژې نسئ ٹھیک دی جی اوس د معدې کمو مریضان چې دي هغه روژې ولا نیول نه دي پکار نو یو خو چې چاته زیړ سترګی ٹھیک دی جی دی به سرور پنځه ورځې روژې نه نسي دویم چې چاته په معده کې اکټیو پیپټیک السر وي لکه معده کې زخم وي او د هغه په الټو کې فرض که د هغې نه وینه راځي نو دله پکار ده چې دی روژې ونه نسي باقي چې څومره هم د معدې مریضان دي هغه روژه نیوی شي خو هغوی له دا پکار دي مهرباني دي وکړي چې هغه اچار چکنی مثاله مرچکی د دې شیزونو استعمال دې کم وکړي ټیک دی جی بل خبره دا ده چې په یو ځای دې ځان مړی نه ٹھیک دی جی بل په روژه کې قبض زیات اکثر خلکو ته نو د هغې دپاره پکار داری چې هغه سپیغول یا ست چې ورته موږ وو هغه دې استعمالوي او ځان دې وقفې وقفې سره دې لږه لږه روټۍ خوري لکه فرض کا ماښام یې روژه ماته کړه لږه غونده کې روټۍ وخوړه بیا یې مونځ وکړو بیا نور روټۍ وخوړه بیا یې تراوی وکړې په دې طریقې سره دې هغه ګزاره کوي نو انشاءالله بیا به ورته ډاکټر صاحب دا راته ووایه چې دا تور زیړی او زیړ زیړی لکه هپټایټس بی سی اے بی سی په دې کې به د روژې مریضان په دې کې ما تاسو ته څنګه ووایي چې هپټایټس اے یا عام زیړی یا زیړسترګی چې ورته موږ ویو که دا چاته وي نو دی به څلور پنځه ورځې روژې نه نسي دی به یخ خوراکونه استعمال کړي دی به ګلوکوز استعمال کړي چې دا بیماری ختمه شي دی به روژې نسي دا دومره خطرناک نه وي کم هپټایټس بی او سی چې دي نو دغه مریضان هم روژې نیوی شي خو که فرض کا د دې مرضونو د وجې نه د ده اینه متاثره شوي څه چې موږ کرانیک لیور ډیزیز وایو اینه وچه شوي سیروسس چې موږ څه وایو که هغه کنډیشن چاته وي نو هغه به روژې نه نسي ډاکټر صاحب دا راته ووایه یو په دې روژه کې تا خیال کړی ماسپخین وروستو خلق دا شرونه سیوا کې وایي د ده بلډ پریشر ختللی دا راته ووایه د بلډ پریشر مریضان چې کم دي د زړه مریضان چې کم دي د هغو دپاره د روژې څه دغه دی خالد خان بھائی ډېر ښه سوال دی وکړو د زړه مریضان چې دي که نه دا موږ په څلور کیټیګریز کې تقسیمو یو موږ هغه مریضان د چا چې د زړه رګونه بند شوي دي لکه څه موږ چې وو چې د هارټ اټیک شوی دی یا د انجاینا ده دویم د زړه هغه مریضان د چا د زړه والونه چې غټ شوي یا کولاو شوي والولر هارټ ډیزیز چې ورته موږ وو دریم د زړه هغه مریضان د چا د زړه رفتار چې سیوا شوی یا کم شوی څه چې موږ اریتمیاز وو او څلورم د زړه هغه مریضان د چا د زړه پټې چې کمزورې شوي څه چې موږ کارډیومایوپاتي یا هارټ فیلیر وو نو څنګه چې ما تاسو ته ووایي چې د معدې مریضان چې دي دا په روژه کې ښه کیږي داسې د زړه هم ډېر مریضان په روژه کې ښه کیږي ولې ښه کیږي ځکه ښه کیږي چې د زړه د بیمارو دپاره سیګرټ ریسک فیکټر دی د زړه د بیمارو دپاره نسوار ریسک فیکټر دی د زړه د بیمارو دپاره غوړ خوراکونه ریسک فیکټر دی نو په نن سبا موسم کې لکه پنځلس ګنټې موږ روژه نسو نو پنځلس ګنټې موږ سیګرټ نسکو که څوک څکي نسوار ناخلي غوړ خوراکونه ناخلي نو د زړه بیماری نه اکثر ښه کیږي ٹھیک دی جی خو د زړه هغه مریضان لکه ان کنټرول بلډ پریشر د چاوي
چې څنګه میکزیمم ګولې خوري او بیم بلډ پرشر نه کنټرول کیږي نو د لپاره کار د چي روزونه نسی ټیک دی چاته پته رو پینزل له سوروزو کې انجیوپلاستي انجیوګرافي شوی نو غوله په کار در چي روزونه نسی چاته پته رو پینزل له سوروزو کې بایپاس اپریشن شوی نو اغله په کار در چي روزونه نسی چاته پته رو پینزل له سوروزو کې هارت فیلیر شوی اغله په کار در چي روزونه نسی باقی چې د زړه کنټرول مریضان دي با قاعده روزي نیويشي خو دا احتیاط تکي چې فروټ سبزیان دي زیات خوري د چی او د کافی نه دي مطلب دا چې لګ پرهیز وکي ټیک دی جی انور دي خپل روزي نیويشي سم مسله ورته نه ها یو خبره بل کوم جی د زړه هغه مریضان چې باغا اسپرین ګولای یا لوپرین یا وارپرین ګولای خوري نو دا ګولای دي د روزمات نه بعد خوري ځکه کدا را سحرین وروسته اخري نو دا ګولای اکثر معده ته د وژنه خرابيږي نو دروازه پورته به تکلیفي بل خبره دار جی چې پروژه کې پکار دارا چې لنګ اکټینګ دوايا نه لکه فرض کا یو سړی په نارمل ورځو کې درې ټیمه د بلډ پرشر ګولې خوري نو د پکار دار چې ډاکټر سره د معاینو کې مشورو کې چې دا ورته یو ټیم تکي ډاکټر صاحب در ته وای لکه زما یو تپوس دا چې کم نصاریان چې یا سیګریټ والا خلک چې دی دوی چې کله روزه ماته کې او دغه ټیم کې پر روزه ماته پسې د ستې دیو نشه شروع کی دا د صحت لپاره څنګه ده نو نشه خو اسیم نصیحت لپاره ښه شی نه دی ټیک دی جی او خصوصا په دغه ټیم کې لکه زما خپل ابزرویشن دا دی کنه جی چې نشه خو په هر ټیم کې د صحت لپاره نقصان دی ده خو زمونږ زیات رونه د سیو کې چې څنګه روزه ماته کې نو هغه یا سیګریټ اوس کې یا نسوار کې دی ټیک دی جی نو دا غوی نه بیا غ منظم پاتې شي او هغه بیا اکثر دومره هغه خراب شي چې تراویت هم پاتې شي نو زم چې په هر څه کې اعتدال پکار دی او انسان تخپل پته چې فرض کا زه اوس کوم دا وو چې مونږ هډیر چې وو چې د نشونه قلار شي خو خلک نه قلاري کنه نو بیا هر انسان تخپل پته لګي چې را زکه په کم ټیم کې دا نسوار واخلم یا سیګریټ واخلم چې زما غ عبادت کې مطلب سفر یو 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 سوال بل کوم ډاکټر صاحب د افطاری نه پس واک پکار دی کنه افطاری نه پس بالکل واک پکار دی او زه تاسو ته خبر وکم خالد خان بھائی چې دا اسلام نه دی دا بالکل یو مکمل ضابط حیات چې مونږ دی ته ویو کنه لکه اوس پروژه کې په عامو حالاتو کې مونږ د پاره پنځه منځونه دي کنه جی نو چې په پنځه منځونو کې سړی رکو لا سجدې لا سلامونه وګرځي نو زم د وجود ورزش شو دغه سی پروژه کې تراوی دی کنه جی شل رکاته نو چې دا تراوی زم اوس انسان په خپله طریقې سره کوي کنه نو پدې کې د وجود هغه ورزش چې دی هغه پوره شو ټیک دی جی او په اخیره کې باز خپل مینوالو ته دا درخواست وکم چې تاسو مهرباني وکړئ د دې ویډیو د پاره د دین علاوه د نورو خېخې ویډیوګان د پاره زمونږ شانګل ډېر خپل ذله ده خالد خان بھائی زه اکثر ویډیو زینم کله یو درې ته ځي کله بلې درې ته ځي تاسو ته خېخې ویډیو جوړې او شانګل تاسو ته خی نو تاسو مهرباني وکړئ که تر اوسه پورې تاسو خالد خان جرنالیسټ یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړی هغه سبسکرایب کړئ خوږو کتونکو مونږه دا وخت په خیبر هسپتال کې ناست یو کوم چې پالپوری کې دی په دې هسپتال کې چې کوم دی نو هم ډېر زیات ډاکټران دي ډېر قابلان ډاکټران دي او دلته هم ډېر ښه ښه علاجونه کیږي نو نن سبا دا هسپتال چې دی رورو کولاوی دی کولاویږي حکومت چې دی اجازت ورکړی دی نو خپلو بیمار بچو دې لپاره تاسو دې هسپتال ته راتلی هم شئ لیبارټري او دغه شان ته کې میډیکل سټور دی یو بلډینګ کې دلته دی ډېر سہولیات ورکړي د الله پامان.